ملګرو د زیبا ګل کوم یو نوی ویډیو چې راغل دا کوم چې د سهار نغه په سوشل میډیا ډیره زیات شیر کیږي په کې ویل کیږي چې یو نوی ویډیو د هغې لیک شوی د نن په پاغه باندې خبره کو ور سره تاسو ته چې کوم په سکرین باندې کوم ویډیو ښکاري هغه به هم تاسو ته په خایو دینه علاوه یو بل ویډیو ور سره هم ده نو د دې په حق باندې باغه مکمل خبرې کو چایا څه قسمه ویډیو هغه مخې ته راغل ک خلک سي الزامات لګي که ستاسو خیال وي د پرون راهیسې یو خبر سټارټ دی په هغه کې د ګلچاهت یو ویډیو هغه ښودلې کیږي چې هغه وایرل شوی ده یعنی هغه چې کوم دی هغه سلام بي سارکت کوي هغه ویډیو ده بیا نن داسې چل شوی دی سهار نه داسې د دا دې کوم زیبا ګل چې د هغې ویډیو خلک رالي او هغه شیر کوي وایي چې د دې کوم ویډیو چې دا هغه وایرل شوی ده ټول نه مخکې زه دې ویډیو طرف ته راشم لکه دې کې ویډیو کې څه نشته عام ساده ویډیو ریکارډ شوی ده یعنی خلک چې کوم غلط رنګونه بیا ورکوي نو هغه ډېر زیات غلطه خبره ده چې اسی او بدنامول هغه شروع کړلي دا به پرېږدو خو مونږ کوم حقیقت او کوم اصل ویډیو چې دا هغه دا ویډیو ده لکه کومه چې هغه شیر کیږي او د بده مرغه زه تاسو ته ټوله هغه ښودې نشم په ویډیو کې چل څه کیږي صرف به درته دا ویم په ویډیو کې داسې چل کیږي چې کوم زیبا ګل چې ده تاسو ته به ښکاري ورسره یو بل هلک دی خو بیا چې کله مونږ دا تصویر راواخیستو هغه نیټ له ورکو چې دا واقعي زیبا ګل ده نو هغو د امریکا یو جینۍ وه هغه یې خوا په اصل کې دا هم زیبا ګل نه ده او هغه جینۍ چې کوم دی د هغې ویډیو خلک راغستې ده او بیا چې کوم دی هغه شیر کوي چایا دا د زیبا ګل ویډیو ده نو کوم د دې ویډیو کوم حقیقت چې و کوم خلک چې شیر کول کوي چایا دا اصل ویډیو ده او داسې ویډیو وایرل شوې ده نو په دې کې هغه څه حقیقت نشته یعنی مکمل چې کوم دی دروغ دي او لکه د ریئلټ سره دې څه تعلق نشته نو دغه کوم د ویډیو کوم حقیقت چې و مونږ تاسو سره بیان کړو په هغې مونږ پوره تفصیل سره خبرې وکړې چې آیا ویډیو د چا ده او خلک چې کوم دی هغه څه کوي او رلي او بدنامول چې دي هغه کوي نو دغه لنډه شان ویډیو به تاسو سره شریک کړو او امید لرم ویډیو مو خوښه شوي که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره.